ευρώ. Θα χαίρεσαι, πετσέ, να το περιπέσαι εδώ. Έρβας, μπορεί. Τι. Σεμινά, για σούμπρα βαρά κακέβα. Ο Ιάρ, ο Σμαϊσάλα, λού, για χαθέσουα. Α, καλά. Αλλά δεν πάτε σύρκου, δεν πάτε να ζέρνα σάτι. Μασάλα, μασάλα. Μπορεί, σεμινά ζαμάτα γαϊόα, ούρου και χούρτα. Ζαμά, ډیر زیات قدر کوي زما ډیر زیات خیال ساتي ورې زما هره خبره مني او زما یقین دی چې تا ځل به هم زما خبره مني ولې نه ولې نه پښتنه لور ده پښتنه خور ده نو د رور خبره به نه ساتي بچې جی رور دې اوس یادولي هاں جی لالا سمینې تا بیا کتابونه راغستلې ته بیا یونیورسټۍ ته روانې مړې په تا زما خبره اړو لګې نه सार के दा किताबों दे बड़े लाला किताबों ने बोला हजार कम तालिम खुद जिना को दा लिखानो तो दोनो हफ्ते मोरे दा लाला से वही बच्चे कहीं ते कने तालिम चित दे शोक दे नो कहीं ते तालिम ऐसे या ता हु समा पर मांदे च जमानो तैयार नि हफ्ते मोरे वेजे ते पोजा प्रेको او ته د بیزوار دم کې زه دې د تعلیم د خاطر ته خپل غیرت قرباني ته شمر ګورې خو زه درته بیزایا غیرت ته پاره خپل تعلیم نه شم قربان ولې مورې و دې خطر وته سیګریټ ورته وبله راکې اے دا خو نه وته باندې ما ته کوم اے خبردار خبردار ته سوال روته دې کوتي وېړې बना बना के उसा के किताब दे क्या लगा दर्द पूरी दुनिया जिने के तारी बुना गई त ऐसे भी से पति जिने बाने आसमान रे टिक करे दे सयरा बस मोरे बस त मने खबर मैं न पोएगी तो फिकर मत सा मुरजो दे दे बच्चे रस रस बस کور په خزا ودان د پټی نه ستړي ستو ما نه راهلم کور کې چې خزې نو کور په خېست ښکاری कमजोर है खुदाया द चाकूर मरवाने है द चाम यान दे मवजने है द चामा शुमानम यतिमानान के मखदाया समालूर समालूर द खेरे पर कचात ना किदा समालूर समालूर बतालिम कही डॉक्टर अब ते जोड़ेगी सब अखबल अखबारी मजदूरी कम और पलूर बंदे बतालीम कम जगह चितालीम रणा दा सब अखबली लूर लराना वर कम सब अखबारी मजदूरी कम और पलूर न बड़ा डॉक्टर अ जोड़ों
جنه چورو زما چې تا جامې ولې وینځم خیر نه دی انسان ولا هر وخت یادای خزمه دې خدای وبخي
سید نورا دا خوڑی را دا خوشحالی خبر دا چی دا زریف خان کا کالور سبکم و یو باسم شوا اون بارکی ورکا دا خودی نیک بختا نازم سیب خزم دی خودی و بخی دا بچی خوزم اونگم دی کنا خو خودش تکم دوم رسی پا تو نوستایل گری دیخوی دیر ستایی کنا یارا ملک سیب زمها پتی لوی دنیا کی تک ایکی ولور دا نی مور شتا نی خور شتا نی رور شتا اگا دا خودو خبر ها دغه یوې لور ته مې کاتې دي د هغې وړې وړا خوشحالي زما دپاره دا بر اسمان دی نن پاشوه ټیک ته په کچاهناکې پاشوه خو ما ته داسې ښکاري چې زما لور ملک صاحب لسم پاس کړه زه نن ډېر خوشحاله یم ولې نه ظریف خان کاکا اولاد خو د سړي ته زړه کتري او بیا یې مور هم نشته د چا چې مور نه نو هغه کورونه خورانی سید نورا د مور غیږه خو د بچي د پاره ړومبی مدرسې په مور خو کور راټولي او خوشقسمته یې هغه بچي د چا میندې چې تعلیم یافته یي ناظم صاحب ښځه مې دې خدای وبخي پوره پنځم پاس وه پنځم خو دا ده چې زه ګورې غوړ بانګېیم خدای شته تور ټکې را پورې نیخلي د جومات شاته هم نیم تیر شوی دا خبره ده بچی به ګورې ټول تعلیم یافته دي د خیره ستا ښځه خو به خدای اډونه بخي چې تا سره یې وخت تیر کړی سړیا ملک صاحب وایم ستاسو مټایي په ما باندې قرض دی زه سبا لور به مې د سکول نه داخل کړي ټیک ده ظریف خان کاکا د خدای په امان ناظم صاحب ما یې ښځه مې دې خدای وبخي یو خبره یې کوله یاره ظریف خان ظریف خان کاکا خو لاړو خو دا مال مازه خراب کړه سړیا سیندورا ای ظریف خان کاکا سره بیا داسې خبرې مه کوه سړیا خفه کیږي مشر دی کمزور دی غریب دی اوې تا خو به خدای اډونه بخي پوه شوې او ته د هغه د اسوي د چا غم کې د ښځې ټیک ته ناظم صاحب خو یو خبره مې کوله مې ښځه مې دې خدای وبخي سګړې وړې وې تور سره چینه ده وده به نه تور عمر به په کور ناسې کو
نہ موری نہ بالکل نہ سبب تو اٹھے چتے خور پہ جدا کی سورنا پر موری زما خبر ہونا دا پدی پور کی راستے نی و تو اور دو نہ پہ جدا کی سور کو اور بڑا تعلق کے بس موری بس جو سدا چاہے لا نو خبر ہے کہ یا خدا یا پاک استا مشان فنان استا مشان الکانو گلاسا اور ہر پور کی پیٹری دور سے چگی نو غزڑیش میں صرف چاہے دار دا خاطر صرف دے خاطر چ سب کا چاہے دار پر دو لاڑشی موری چاہے لا نو خبر چپ شا تو بدی خبر نہ کوئی کہ چپ شا اور موری گورا بور زمان باز گدو بخرا بخا سابا سا ہٹے خرابی سے اسے زمان دا کورا یا اللہ تو دیلا پویا ور کے نبا تا خور تعلیم پا حق کے دے نبا تا خور و دولو پا حق کے دے نبا تا دورسر بسے کی گئی کھلسا نرسو پوری چیزا جو اندے ہیں مور جو اندے ہیں دا مو زمانو پا تعلیم اب گئی اب جہداد کی با حصہ مخبی افتاری صاحب روڑو گنا سلام علیکم ملک صاحب وعلیکم سلام ملک صاحب ماں دا دخپل لور دا پاس کے دو میٹھائی استا سو اجرا کے ور کا ظریف خان کا گاڑی دیر دی مبارک شاہ خیر خوشا لگا مبارک یور کا سڑیا نو ام نازم صاحب اس بیا براتا غصہ شی نو خزم دی خودی اوبخی نو لور یہ پاس شوی دا تب ہوئے گی نیچر تا پوئی نو اشتے کے پاس شوی دا نو خزا بی دیخ دیو بخینو سبا نوی ام نو ملک سیم او ظریف خانان سمہا پا ٹھولا دنیا کی دا ایک یو لور دا سمہا لور نا دا مور میں نولی دا او نی دا خور نی چا دا خوز کو نولی دا نہ پٹاٹ کے ناستا نہ خشت جامع واچو لی نہ خست بیگ واچو سمات لور بس تعلیمی ملک صاحب سمات لور دتت لان دے ناستئی کتابی کلو کڑی کلچ باران راشی سمادلو ٹول جامع لوندیوی سمادلو ٹول جامع پخٹو کی لڑلیوی سمازرم غواری چی سمالو دے خیستا اس کل کی سبق ہوئی سمازرم غواری چی سمالو دے پکر سے کینی سمازرم غواری چیزو محلول دے خیستا چاہمے ہوا چھے خبیام خود اہدی ہوگی چیزو من پکلے کی اسکل جوچی اہو زمانو چھے پٹاٹ پاک ناستے آمین ظریف خان کا کہا تھا ٹھیک دے چھے زمان کی سرکاری اسکل اران دے خو زمان خبری دا خبلو مشہران سا روانے دی کہ خیری دلتا بڑیر زرد جینا کو سکولم جوڑی گیا او دا لکانو اور دا ستا خوب بتا دا چی نن سبا سمر غٹ غٹ خلے کی نکنا نو دی ام پدی ٹاٹونو ام پدی سکولونو کی سبق پی رہے ستا دور بم کہ خیری لوی افسر جوڑی گی آمین ملک سیم اللہ دیتا ہر مان زما پورا کی چی زما پکلی کی مخیستا او سکول جوڑ جی آمین او زما اس زما لور پاک ساکزی ملک سیم اللہ نے تاکار کی بس دعا کوئی ظریف خان کا سبدر تپین سے وہاں وقت کی دعا کم رکھ دے دعا کم اسی ناظم سے ماویلے میں خزمے دے خودے ہو بخی سر تکری تم نے تکڑا نہیں نہ خبر نہ پارا ہو تو نہ تکڑا ہو نہ تقریر نہ پارا نہیں خبری خبری بھی اور تقریر تقریر بھی زما پورے یقین دے زمینی چدا مقابلہ بہت گئی بس صحیح گا کما مقابلہ ہو بٹلا نو زبدہ بانے فراغ کو اور کمیوں بھی لے لکا نا نو تا سترے مانا برا بانے فراغ کو زا زا مو تا پتا دا اس پہ دا کس دا مقابلہ دا فراغ دا راسا بیلی
تک لاسٹ ٹائم دے راضی چزو خبر بروس تو کو السلام علیکم دیو فلسفل کول دے چتا سوالا تعلیم یافتہ مہندی را گئی نزبۃ اسلا تعلیم یافتہ قوم در کم ددی خبر نہ ددیو تعلیم یافتہ خزی د عظمت اندازہ لگی دیش د ملک او د قوم د ترکه راز د خزو په تعلیم کې پټ دی څنګه چې یو تعلیم یافتہ مور یو تعلیم یافتہ قوم جوړول شي او زموږ دین او اسلام هم ویل دي چې تعلیم په خزو په سړو په دوانو فرض دی چې کله خزه تعلیم یافتہ وي نو هغه به د خپل حق تپوس کولی شي عورت کبھی مریم کبھی ہوا کبھی زہرا عورت نہیں ہر دور میں قوموں کو سوارا سلام ورے خیال تو وہ گورا خزا ہونے بخی وہ مناظم سے خزا میں دیکھ دے وہ بخی پورا پینزم پاس ہوا سید نورا قرآن و حدیث خزا دا دیر حقوق ورکڑی دی گورا کنا خاص یو صورت چی دے سورہ نساء دا غی مانم زنانہ دا حدیث کی دی چی علم حاصل کئی کتا سو چند دم لاٹ شی نو ناظم سے بیا زما خزا خو زندہ آباد او بالکل زندہ آباد زکا چی دنن ندیش کالا مخ کی آغی بینزم پاس کرد گورا کنا زمانگ زنانا ڈاکٹر ام جوڑی دے شی بیوروکریٹس ام جوڑی دے شی سائنٹسٹ ام جوڑی دے شی پائلٹ ام جوڑی دے شی تر دے چی یو خکور ودان ام جوڑی دے شی آغا یو خکو مدانا و معاشرہ ودان ام دا دا دین اندازہ اولا گوا چی بنن دور کی دا زنانو دا بارا تعلیم سمرا ضروری دے ویم ناظم صاحب خزم دے خودے او بخی ویم کنن جواندے بے کنا آو جواندے بے نو سو نو ما تا بیڑی را دعا کولا خو یو خبر کوما کچری زمان لور وے کنا نو دا یونیورسٹی سبق پا می پی وی لے وے او اے پورا عرض نوی سبا می تو جوڑا کڑے وے گرے عرض نوی سا نا سڑیا زمان دیر خویندی پا لوی لوی عدالتونی کی ججا دی یارم زما خو دا عرض نوی زا پخا دا نو نازم سیبا فوتا ہی کنا نازم سیبا زما مور با ما تا دعا کولا اوی زما زوی دی خودی عرض نوی سکی نو اے دا بچ تلوی سڑی بی نو منا سادہ سڑیا از نویس پا کچرو کی سٹام نت اغا سٹامو نی اغا لکی ججان چی دی دا خلقو فیصلی گئی بکار چی جج وی سڑی اغا زا خیر بڑا دی سر تا دیو بورا و ججای دیو بورا تیسا کی دام نشو بوری و بس دا خزا دا چی اغا باخا و خود ای دام نبخی و خزا بدیم نبخی سر نلانا مخا نازم صاحب چیتا
حکومت د سکول منظوري ورکړه زیره می در باندې آشنا زیره می در باندې یا الله ستارت دې شکر دې چې سمحلړو با اوس په پوخ سکول کې په کل کرسه ناشته یې ملک سي الله دې طلب ساته अरमान पूरक तो हर मोरो प्लार अरमान खुद है दुनिया पूरक तेरा मनना दादा खुशहाले हो की दी बचे नंद खुशहाले हो की दी बचे तेरा शुक्र दे वालेकुम सलाम। सरखाना संगे बखैर आ रही है। शालोसी।
ناظم صاحب ماں میں تو خوشحال خبر روڑے دے اگر دا چھے پبر کلی کی چیزا مگا سم رزمہ کلا اگر ماں دا جینا کوس کتا وقت افتا دیر اللہ بچی زندہ دیر اللہ بچی زکر کی ہے زمو پا کلی کی دا جینا کوس کتا نشتا نظام تیت کم از کم تا لسما پورے زمو گا ما شمانے پا کلی کی سبب ہوئی ام زمان خزا دے خودے ہو بغی ستا خزا دے خودے خودے ستا خزا دے خودے انتو مولا سے دونو ورکا بارا خبارا کی مراد آنگا سڑیا گلزار خانا والا جا دا کمال خبر دے اکڑا خواب زمان معاشرے تا ستا من دے دا زوانان ضرورت تے زنانم دا دے معاشرے اہم برا خدا زنانا چی تعلیم افتش نو طول معاشرہ تعلیم افتش نہ جنگ نہ جگڑے نہ شکر نہ ڈاکا نہ ٹینشن ہی سم نہیں ہر سب بالکل ٹک ٹاک خوچی زمانگ رات دون کی انسان تعلیم افتہ یلا بس گلزار خانہ والا چھو دے گا تلم رازا چھو پدی خوش آلے کے در باندے چھے ہو اس کا رازی نا ملک سے تانچی زاچی تاسو جلیتا ورشی زریف خان کا کامدان سر بوزی زمان زمان خور یونیورسٹی تا بوزم آو آو دا کا دا طول نظر کردے تو ورشا ملک سچی مرحبانی سلام علیکم شکر دے شکر دے چه دا کال موم شو دیر شکر دے اس پا زمان علاقہ زمان اسکول زمان کالی جنا دا ہار سبا آباچی رازے بچو چه پتا سولن سچے اس کما وی من نازم سیبا خزم دے خودی او بخی بچے رازا رازا تا رزو آدو کوما چه دے خزی دا بخر نوزگار شی رازا رازا ما خپل خور یونیورسٹی ته راوستا د دې باور سره چې قلم او کتاب زما د خور پړونی دی ننګ دی ناموس دی لوپټه ده زه په خپله خور باندې باور کوم او دا وعده کوم چې زه به خپلې خور لا په جایداد کې حصه ورکوم په دې باندې به زه تعلیم هم کوم زه به هیڅ قسم سره تشدد نه کوم زه خپلې خور سره دا وعده کوم چې خورې زه به تا باندې هیڅ قسم سره تشدد نه کوم ما